ډیر خوشی لري چې لازم سره د کومک دی وکي کور ودان او وا غشتنه د والي صاحب سره مې چې کوندې وې چې پښتنه دی وکي کومک دی سره کې کله دا چې وکي دی باید وستم را سپند کړه د زما یالو نو وژو ته جدي والر دې مې د لوجو سره بخاري وي ماشان جار وي زه وژم زه د ډوډۍ نه څه چې شو بخم او بیا افتونی سره ستړي یار ثونی په دغه یو خو کې موږ په داسې ځاګو کې ناستې چې ما اسې د لرګو مناوې دي بس بلا ارڅونی یخ خو خورې را باندې تېرېږي چې نه هم ډوډۍ لرو او نه هم وطاک لرو یو خیمه لا نه لرو چې په خیمه کې څوک خو بیخي نړېدلې نړېدلې ځاګو کې ناست یو.